بعضی خلک و چې آیا د علماو څه وکړه له نن سبا خلک لاړه سپوږمۍ ته ورسېده. ګوره مونږ دوی ته دا وایو چې دا مولا خو دې د پاره نه دی راغلی چې تا سپوږمۍ ته ورسوي یا تا سیارې ته ورسوي. مولا دې د پاره راغلی چې تا ته رب العالمین در وښيي. السلام علیکم و رحمۃ اللہ و برکاتہ. شیخ سے محترم زمون سوال دار چې باز خلک و چې آیا د علما او سوک ل نن سبا خلک لاړه سپوږمۍ ته ورسېده او دا وس هم د غرنګ د استنجا او د اوداسه په مسایلو کې لګیا دي او د غرنګ نور څه فائدت حاصله نشوه. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ. د محترم حضرت رو سوال دار چې ډیر مستشرقین او خلک چې د دین سره دښمنی لري هغوی همیشه دا اعتراض کوي چې لکه مولیانو څه وکړو خلک ورسېدل اسمان ته او ستورو ته او سپوږمۍ ته او سیارو ته لاړه مولا مقصه د استنجا په مسلو کې ورک دی. نو دا اعتراض ما چې څومره فکر کړی هغه خلک کوي چې سهار راپاڅېږي او مثال نمون اودس او ټوله شپه ډرامې او سیریلونه دا وګوري نه په سکول نه په یونیورسټۍ کې د کوم ټاپ پوزیشن اخیستی. ګوره مونږ دوی ته دا وایو چې دا مولا خو دې د پاره نه دی راغلی چې تا سپوږمۍ ته ورسوي یا تا سیارې ته ورسوي. مولا دې د پاره راغلی چې تا ته رب العالمین در وښيي. هغه رب چې تې پیدا کړی د هغه سره ستا تعلق جوړ کړي. هغه رب چې تا ته به جنة الفردوس درکړي هغه سره ستا تعلق برابر کړي. هغه رب چې تې پیدا کړی تا منه نعمتونه دي هغه تا ته په صحیح طریقې سره در وپېژني. ګوره مونږ وایو چې یو کس دی هغه سپوږمۍ ته ورسېده فرض کړه او دا خبره د خلکو کې مشهوره ده. تقریبا 1950 خوا او شا کې کوم خلک چې یادی کړی چې هغه کې سپوږمۍ ته خلک ختلي وو او بعضې خلکو په اعتراض هم دی چې اصیله دوکې خلکو ته ورکړي نه دي ختلي. زمونږ به فرض کړو چې وختل اوس د اکثره چې ختلي په دوی کې دا کافران دي. دې خلکو الله نه دی پېژندلی او سپوږمۍ ته وختل. نو هغه رب چې دا سپوږمۍ پیدا کړې ده هغه رب چې د اسمان یې پیدا کړې ځمکه ده ټولې پیدا کړې هغه ته پېژني نه او د هغه یو مخلوق ته هغه سره ستا رابطه ده. نو دا زه وایم چې کومه کامیابي نه ده. نو مونږ دوی ته دا جواب کړو چې مولا دې د پاره نه دی راغلی چې تا به اسمان ته خیژي او تا به سپوږمۍ ته خیژي. هغه رب سره ستا کنکشن جوړوي هغه رب تا ورنږدې کوي کوم به چې تا ته جنة الفردوس درکوي. دوی ته مونږ وایو ځه چې مولا دا کارونه ونه کړو نه یې ته سپوږمۍ ته وخیژولې نه یې ته سیارې ته وخیژولې. تاسو وکړو تاسو وګورئ په دې ملک کې دنیا سکولونه یونیورسټۍ او دا دي او تاسو وګورئ په ټاپ پوزیشنونو کې دا خلک نه راځي. کلم چې ایجوکیشن یا تعلیم د پاره ځي نو دوی بهر یونیورسټیو نه ډیګریانې راوړي چې لکه د هغه ملک ډیګري چې دغه ډېره قابل قبول ده. نو دې نه معلومېږي چې دومره یونیورسټۍ سکولونه تاسو جوړ کړي دي اوسه پورې تاسو د دې لایق نه شولئ چې لکه دغه ملک دې کې داسې ښه خلک او داسې قابل خلک ساینسدانان او دا پیدا شي چې هغه تاسو سپوږمۍ ته ورسوي. دا اعتراض داسې بې ځایه اعتراض دی. د مولا کار دا نه دی چې سپوږمۍ ته به خلک رسوي. مولا کار دا نه دی چې سیارې ته به رسېده. هر چا خپله یو شعبه ده. ډاکټر دی هغه به د مولا په کارونو کې ګوتې نه وي مولا به د ډاکټر په کارونو کې ګوتې نه وي. هر چا لپاره شریعت خپلې شعبې معلومې کړې دي. که نو دا اعتراض بې ځایه اعتراض دی.